السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زهيل لرم چتی ټول شاو خوشحال بیاس نن د بیسیک کورس لرم ویډیو د ګران ورونو ټول مختیز می چینل نه سپټر کړی سبسکرایب کی او لایک کی او دا ویډیو د نور دوستان سره هم شیر کی او سره سره دا بیل آیکن باندې کلیک وکړي چې زموږ نور شي شی ویډیو ترتی پر پسانه سره درور سیږي. راځو د ویډیو په طرف ویډیو شروع کو. الار موږ راځو رائټ کلیک کوو پرسونلایز په پرسونلایز کې موږ د سټاپ آیکنز وایلي نن راځو چې شو چینج ماوس پوینټرز وایو ګران ورو تی کته چې دا پراپرټي بنون په دا ویډیو کې ګران ورو دا ګره پراپرټي بټنز لراځو سویچ پرایمری اینڈ سیکنډری بټنز نو که ګران ورو تی پر دې باندې ټیک مارک ولګوي دا رائټ کلیک کار چې کم دی هغه به لیفټ کلیک کی او دا لیفټ کلیک کار چې کم دی هغه به رائټ کلیک کی ګران ورو بیا زموږ سره راځي ډبل کلیک سپید کدی چیرم ته پولر باندې کلیک وکړه دا دی په سپیډ سره خلاصيږي که په سلو سره کدی سلو کې ګران دا به بیا ستاسو سره سوکا باندې خلاصيږي کدی سپیډ کې یعنی کې پاس کې بیا به سره په سپیډ خلاصيږي بیا راځي ټرن اون کلیک لاک دا زموږ سره راځي کدی دا پر لګول ګران ورونو بیا به ستاسو سره ټیم کله کلیک پر دې باندې وي او 15 سکند ورته ودرېږي پر وینډوز باندې لا پردا شي باندې کار شي باندې تی کلیک بوي هغه بیا سې سر چی شي لاک وسی ان کې بیا به تی وی خوته بلی خوته وړي سي راځو موږ پر دې باندې ټیک مارک وره لګو ټیک مارک اوس موږ راځو چی شکو اپلای اپلای کې ګران ورو اوس پر دې باندې کلیک کو او اڅ ست کې ورته درې جو خپل به چی سي لاک وسی نو ګران تی کته چې دا چی سره لاک سولا په لا چی سره د دې کوي سره ګران ورو په لاک سولا بیا چې شکو پر پټي باندې استعمالو دا زموږ سره پټي د کلیک پرو دا کلیک پرو له ګرانونو ته کتای شي بیا هرې خوا ته وړي شي نو ګرانورو دا زموږ سره دا ولو ټرن اون کلیک لا کو ګرانورو ته کتای شي بیا زموږ سره دې بل چی شي دا دې لاک دی وسم بیا دا کلیک پرو ما چې دا کلیک پرو له لاک زموږ سره چی شي ختم شي زه دا ټرن اون کلیک لاک چی کوم اپلای کوم دا ات مو مجن بیا مو سره پوینټرز راځي یعنی کی پوینټرز مو د لیور بدلوي سو دا مو چې شو بدلو سو پوینټرز بیا مو سره کوم پوینټر غواړي چې ته پر ودرې نو دل تر اسې تی سره ډیفرنٹ پوینټران دی تی پر هغه پر دې باندې دروي سي دا دی ا رقم چې غواړي ګران ورونو دل تستا نو دا پر اپلای کوم ګرانو ټیک ته چې مستر د موس پونټر چې سو بدل شو نو زه غواړم چې بل دغه پرودر نو تی به خالي بروز کی دلته ار رقم پونټر باندې دلته تی چیش کوش پر درو شي دلته دا پونټر نه پر دریش دا نه پر دریش دا خالي درشي چې دا وینډو انک سی لا وینډو دا سی لا وینډو دا سی بیا ستی سر بد اپشن راځي خالي دا درشي نو چې کبي زی سو دا رقم به وي ک انک وینډو بیک گراوند ان بیک گراوند دا بیا دا رقم سی وای هیلپ سلیکټ دا رقم بیا راځي وګرنورونو وای هاند ډراوینګ کې دي خط ډرا کوي بیا به دا رقم ساتک براوز بیزی اوپن اپلای ګرن ټی کته سم مستر چی سو پر اپلای باندې شو یعنی کې ته غوا ته کوی چې د بیزی والا هم ایز ا پوینټر استعمال کړي نو دا اوس مستر موس پوینټرز بیا راځو پوینټر اپشن پوینټر اپشن په ذریعہ سره ته څنګه کوی سی یعنی کی سلیکټ ا پوینټر سپیډ یعنی کی ته څنګه کوی سی دا پوینټر سپیډ بلار سی سو کدی بلار سی تی کته سی ګرانو د دې شاته به چی سایب ور سره روانې بیا راځي انهانس پوینټر پریسیژن دا که په لګیدلو پر دی بیا دا چی شي دا به پر استعمال کې دا نو په لګیدل بیا دا شډو نور سره راځي بیا راځي اټومټیکلی مو پوینټر ټو ډیفالت بټن ان ډایلاګ باکس نو راځو دا چیش کې کدا پر ولګوې نو زه اپلای کوم کوم چیرې هم تی رنټ کمانډ خلاص کې وینډو ار دا با چیش سي ا بټن به خالی سیدا به پر اوکی بټن راسي نو راځو دا مشکل زو بیا موږ سره دې ډیسپلی پوینټر ټریل یعنی کې کوم دا چیر پر اون کې بیا کتی موس پوینټر وی خو ته بل خو تر سره وړي د دې به څلو 15 شډو به یو ځای ور سره رواني بیا راځي دا غره کم هاي ډول ټایپینګ دا بیا تاسو سره پر لګیدلو کته چیرې هم ټایپینګ کوي یعنی کې دا بیا چې تاسو سره دا موس پوینټر شي سی پټ بسی شو آیکن لوکیټ پوینټر وین آی پریس کنټرول یعنی کې دا ما سره موس دا پوینټر اشکاره ک چې زه چیرېم کنټرول ووم زه دا پر لګوم اپلای و ک چیرېم ته کنټرول وې دا به تاسو دروشي چې دا چیرې دا موس دې دلته یې دم
اما ته اوس نه درمالم چې چیرې ته خالي کنټرول وم نه به تا څه شي در وې به شي ګرانو. نو دا کار دا ولو بیا راځي موږ سره هارډویر. هارډویر په ذریعه سره موږ ته معلومیږي چې کوم موس په دې کې دی. پی ایس ټو چې دی د لیپټاپ خپل موس دی او پی ایس ون چې دی په دې کې بل راځي. پی ایس ټو دی د هغه پی ایس ون دی نو هغه ګران ورونو اتي چې ورته واخلي د بازار چې تیم کله راوړي هغه موسونه هغه ته پی ایس ون وایي. په کیبورډ کې خپل دننه موس راځي هغه ته پی ایس ټو وایي ګران ورونو. نو که چیرې هم ته زموږ دا ویډیو خوښ سوې نو نور دوستان سره هم شیر کړئ. کېدای شي دا رقم مسلې ورپیدا شي په دا بیسیک کې. نو ګرانو دا ویډیو به وګورئ او هغه مسلې به په اسان سره حل سي. نو د خدای په امان.